الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمان من داكتر سرفراز خان دي ما تعلق سوات نفتي سا لكتر ان باكستان ستوديز او كرنتي ان جارج سنتر كونفوكيشن ايشين چاينيز ان باكستان ستوديز ما دا دوا ورزي ورشاب اتين بو آل ریزا ڈاکٹر عبداللہ سره موږ ډېر کلوز پاتې شوي یو خو په افیشل یا په یو فورم باندې څه شیزونه اورېدل او په ډایننګ حال کې اورېدل کې ډېر زیات فرق ډېر څه مې زده کړم او افسوس هم راته کېږي چې وای ناټ چې په سټوډنټ لایف کې داسې کړی وي د کیریئر په آغاز کې هم کړی وي ایون د خپل پی ایچ ڈی په سټارټ کې هم کړی وي نن چې په کوم ځای باندې ولاړ یو نو کېدای شي د دې نه نور هم مخکې وي او که مخکې نه وي نو چیزونه به هم ډېر سسټمیټایز وي. زما ډاکټر عبدالله صاحب ته هم دا ریکویسټ دی یاره دا ټریننګ ایکسټینډ کړي ایون د ګاډو والا چې کوم خلک دی چې هغې دپاره یو سپیشل ورکشاپ وکړي او خاص کر زه به سټوډنټانو ته ویم چې هغې کم از کم دا قسمه ټریننګونه ادا کړي. زمونږ ډاکټر صاحب ته هم ریکویسټ کوم چې د دې ټارګیټ دی پزې دې چې کوم خلک آلریډي هغې خپل کیریئر اینڈ ته نږدې دی نو هغه خلک د ټارګیټ کې چې کوم زمونږ راتلونکی جنریشن دی او خاص اسپیشلی زمونږ سټوډنټس دي ویدر دے آر ان دا فرسٹ سٹیج آر دے آر ایٹ دا لاسٹ سٹیج آف دیئر سٹڈیز. تھینک یو.